امن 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 دی انوره امن امن دی انوره شرخخي به چرته نه وي په پښتون کې. السلام علیکم ګرانو کتونکو، ستاسو سرور جنود منخیل یم. امید لرم چې ټول به روغ جوړ او خوشحاله به کتونکو. راغلی یم اکړو ته د یو خوږ ملګري خواله انور خواله چې ډېر ښایسته غزل لیکي، ښکلې غزل لیکي. تاسو به واورئ چې انور څومره ښه غزل لیکي، ښه شعرونه لیکي. نو وخت هم زیات نه اخلمه، راځم د غزل طرف ته. نو انور شاه صاحب کتونکو سره خپل څه شعرونه یې غزلي هغه شریک کړئ. مونږ به هم د خوند واخلو، کتونکي به هم د خوند واخلي. نو شعرونه را سره شریک کړئ. ډېره مننه جنون صاحب چې تا د خړې پړې علاقې ته موږ د شعرونو لپاره چکر ووهو. نو ډېر وخت به هم نه لمه، د غزل نه مخکې به زه یو دوه شعرونه ویم چې مړه راشه انتظار باندې سوځېږم، مړه راشه انتظار باندې سوځېږم، ستا د مینې په انګار باندې سوځېږم. مړه راشه انتظار باندې سوځېږم، ستا د مینې په انګار باندې سوځېږم. ورته ناست یم پر هرونه بیا پوکمه، ورته ناست یم پر هرونه بیا پوکمه، بیا به نه ځم په دې لار باندې سوځېږم. ډېره مننه. ورته ناست یم پر هرونه بیا پوکمه، ورته ناست یم پر هرونه بیا پوکمه، بیا به نه ځم په دې لار باندې سوځېږم. او د غزل مطلب د جنون صاحب چې ستړی شوی یم نور زه په ژوندون کې، ستړی شوی یم نور زه په ژوندون کې، عمر تېر مې کړلو ټول په شواهون کې. او دا روانه ده د باد په شان تېرېږي، دا روانه ده د باد په شان تېرېږي، خدایه هغه بدي مې په سکون کې. ډېره مننه. دا روانه ده د باد په شان تېرېږي، خدایه هغه بدي مې په سکون کې. د پردو خپلو خبرو ته غوږ مږده، د پردو خپلو خبرو ته غوږ مږده، روره چا کړې ده ګټه په بېلتون کې. ډېره مننه. د پردو خپلو خبرو ته غوږ مږده، روره چا کړې ده ګټه په بېلتون کې. د دنیا غمونو داسې یم اخیستی، د دنیا غمونو داسې یم اخیستی، لکه کونډه سر مې سپین شو په کونتون کې. ډېره مننه. د دنیا غمونو داسې یم اخیستی، د دنیا غمونو داسې یم اخیستی، لکه کونډه سر مې سپین شو په کونتون کې. او یو هغه دی چې همیش همیش پوره دی، یو هغه دی چې همیش همیش پوره دی، فرق یې نه راځي په نن او په پرون کې. ډېره مننه. یو هغه دی چې همیش همیش پوره دی، فرق یې نه راځي په نن او په پرون کې. امن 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 دی انوره، امن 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 دی انوره شرخخي به چرته نه وي په پښتون کې، شرخخي به چرته نه وي په پښتون کې. امن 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 دی انوره شرخخي به چرته نه وي په پښتون کې، شرخخي به چرته نه وي په پښتون کې. ډېره مننه. کتونکو امید لرم شعرونه مو خوښ شوي. خو انور صاحب که یو غزل را سره بل شریک کړو نو ډېر خوند به وکړي. ځکه چې دومره راغلی یم نو کوشش وکړئ خیر دی ځه یو غزل را سره بل شریک کړئ. ډېره مننه جنون صاحب. بل غزل مطلب داسې ده چې تار د عمر مې لنډېږي په ورو ورو، تار د عمر مې لنډېږي په ورو ورو، تور ویښته مې نور سپینېږي په ورو ورو. او چې مې فکر د لحد تیارو ته لاړ شي، چې مې فکر د لحد تیارو ته لاړ شي، زړه مې هر څه نه مړېږي په ورو ورو. ډېره مننه. چې مې فکر د لحد تیارو ته لاړ شي، زړه مې هر څه نه مړېږي په ورو ورو. ربه څنګه د پردو نه ګیله وکړم، ربه څنګه د پردو نه ګیله وکړم، خپله وینه مې سپورېږي په ورو ورو. ډېره مننه. او ای بنده که څه کوې تاله اختیار دی جنون صاحب، ای بنده که څه کوې تاله اختیار دی، ستا کردار به ښکاره کېږي په ورو ورو. ډېره مننه. او اخري شعر دی چې ای انوره رب راضي که پوهېږي، ای انوره رب راضي که پوهېږي، دا صحت در نه تېرېږي په ورو ورو، دا صحت در نه تېرېږي په ورو ورو. ډېر ښه کتونکو امید لرم شعرونه مو خوښ شوي، ډېر ښه شعرونه، ډېر ښه نصیحت پکې زبردست شعرونه. نو سیده راکړئ د بل پروګرام پورې اجازه.